چکل تاسو اختلافات وی نے فعلیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین من بعدی. خیستہ علاج ہو اختلافات بسرنگی ختم ہوئے، اتحاد اور یووال بسرنگی پیدا کوئے. نمخ کی ناظم سے اشارہ ہو گئی کہ داننے سے زمان جماعت کی داخل سے نن کے اسڑے دے اتحاد خبری کئی طور دلر سے تپوس سے ہو کہ خان سیاسی سے وہ یا استاد سے وہ لیڈر سے وہ دا اتحاد بسنگ راضی ہوئی زمان پر ڈلہ کی داخل سے اتحاد ہونے شد. اللہ سے ذکر زی پر فرمائی پر دعوت کی ادعو الى سبیل ربک انما ادعو الى اللہ. دعوت خدا اللہ لار تکوائے، دعوت چلے یو پارٹے تمکوائے، دعوت چلے یو استاد صرف تمکوائے، دعوت چلے یو خاص مدرسی تمکوائے کہ بس پلان کیجئے تراز ہے. نہ دعوت اللہ لار تکوائے الى اللہ الى سبیل اللہ. دن اب اختلاف رکی گیا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا علاج فرمایا علیکم بسنتی. اختلاف بسنگ رکی گی لازم نے پتا سو لازم کے بزان بانے زما سنت رشتہ ہے فرمایا لی رشتہ نگر سنت کی مانتے داشتہ رے ٹک دا بعض حادث انہوں ثابت تے شرف الدین نشتا، بعض انہوں ثابت بھی دا چنن نشتا، آمین بجار شتا آمین پٹبانے مشتا رے. نورم در سے مسائل دی دے دغتم سنت وائنو دیتم سنت وائے کن علیکم بسنتی. علماء لکی چی پدے عمل باندے عمل با پدے نیت نکوئے چی دا فلان کی امام مذہب دے صاحب دی بیان نکی ورے پدے عمل پدے کوئے چی دا نبی سنت دے دا حیثیت پکرا لگا سنت برکات بھی کن علیکم بسنتی. کتب یو صحیح مسئلہ یو سڑے دے رفع الدین مانے عمل کی شلاس پور تکم لیکن دیو جنے کئی چدا امام شافی سے مذہب دینا دے متبع سنت ہونے شدا دے سنت نروان پائے بند روان اعمال د سنت د نبی سلام دغه سنت د صحابه کرامو خلفاء داود اماش ذکر کړل چې دا عمل او دا عمل یو بل سره اتفاق او اتحاد یو بل پسې منځونه کول یو بل مدح کول یو بل تعریف کا دغه توي سنت د نبی اسلام او سنت د خلفاء راشدین. پدې سره اختلافات رکی او کله چې دا موږ پرشتیا وایو دا نه چې موږ حدیث وایو عمل په نکو. اکثر بدقسمتی دا چې حدیث کله لسکی بعض درسونو کې شیخ الحدیث وایي نو دې طالب یا بلکې د مولا په طبیعت کې دا نه چې موږ دې حدیث پسې لړ شو روان شو، نه دا حدیث خپل امام طرف ته اړي چې وای ها لیک امام صاحب سے جواب کوي. نو د امام بخاری او د امام صاحب جګړه جوړه